الله رب العزت عزت منه په قرآن عظیم الشان شه اناب تول کولول چې پناب تول شه کمائی کوي رب تعالی ایغه د پر لفظ ویل استعمالی ویل للمطففین هلاکت تا افسوس تا دردناک عذاب دغه خلق د پورا المطففین هغه خل چې دی پناب تول شه کمائی کوي نن معاشره شه عزت منه مشتو سے وګوري چې د موت په معاشره شه ناب تول شه سمره کمائی خلق کوي چانا شی اوخلی بے پیرا پیرا لشکی زیوت اوخلی چاہتا شی ور کئی بے کم ور کئی چانا شی اوخلی پا پخسر بندے اوچے ور کئی بے پا کلونا کم ور کئی آغا سیر شما کمائی ور تکڑائی عزت منی نبی علیہ السلام 10 سڑی پا برے شے چے 10 خلق چے آپ ناپ تول شے کمی کئی عزت منی نبی علیہ السلام 10 خلق پا برے شے سخت وعیدینہ فرمی لی دی مسلم روایت تا عزت منے نبی علیہ السلام فرمی من غشا فلیس مننا چاچ ملاوٹو کو دا دے میش پلیار بندے ندا دا دے میش دے مسلمونے نہ ندا دا دے میش پا طریق بندے ندا نن عزت منے موت معاشرے سے سمرا پا مول شے خلق سمرا ملاوٹ کئی خالص شای چرے ملاوے جی نن سمرا دا سے شاینا دی عائبدار شاینا عائب موت تا ملیم دا پیوشی شے عائب دا آرتا ملیم دا موت چکلا چھاتا ور کئی دا سے صحیح سالم پتروی بندے ور کئی قیمت ایک شیزنے اخلی حدیث مبارک شیزت بنے نبی علیہ السلام فرمی دے ابن مجار ویتا نبی علیہ السلام فرمی من باع عائبن چایو 10 شی خرز کو چا عائب دار وی و عائب یورتون شو لم یزل فی مقت اللہ دا سڑی دے اللہ پا غصے شے دا سے برابر استے جی ولم تزل الملائکۃ تلعنہ او فرشتے با دا سڑی بندے مسلسل لعنت ہوئی نن سمرا پا موت مماشے شے عائبدار شینا خل دا سے خرزائی قربان شد امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا برے شردریمی چے امام سے دے کپڑے کاروبار کو بے کپڑے دے پورا ملازمین لگا ولی بھی بے یو تان شے عائب روغائی بے امام سے برتاول چی دا چکلا خرسائی تو سے ایک ملازمین تھے اول بے ودا شای تو سے خلق تا شایی چی دخش دا عائب دا یو رز یو ملازم ا کپڑا خرس کڑلا آتان یہ خرس کر چکلا تان یہ خرس کر دا پشتنا اکڑا چی عائب دا ورطا شلاو ایک ورطا جمعنا دا خبرہ ویرا شوئی وا چکلا دا ٹکا ورطا اکو اسے جو ورسوی لوٹ شیئے پشے اوئے گوری آ سڑائی چی چا بندے میں خرس کڑا دا ویخت دا ہوئی یہ دا خبرو تا ورا صحیح ہے چی دا شای عائبدار دا کتیه و خلا و کتیه پرشده ویا دا سی تقوی اللہ رب عزت ورکڑی و عزت منے نن موتو تا پاتای چی دا شای غلط تا دا شای خروب تا و موتو بیایا آغا شای دا سی خلق تا ورکڑی تفسیر ابن عباس حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما قول اللہ عزت منے متففین پا بریشے چی پر متففین پناب تول سے کمی کولول دا صرف دے کاروبار سره تعلق نه لري بلکې دا د هر تش دے پورا دی دا په هر ډیوټي شه دا سه دو دا په منځ شاه تعلق لري دا په زکات شاه تعلق لري دا په رجه شاه تعلق لري دا په نره عبادت شاه تعلق لري نو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اس فرمی آوی شدت العذاب یومئذ للمطففین و قیامت پوریز بندے سخت عذاب متففین تا چا آپ ناپ تول سے کمائی کئی لیا دینا نیرا علاوہ ہارا یوا ڈیوٹی دے وہ سڑی دو پاش دے کمائی کئی نو دے دے پورا سخت عذاب دے قیامت پوریز بندے بھی بیا بدیش فرمی شدت العذاب یومئذ للمطففین من الصلاة والصیام وغیر ذالک من العبادات دا متففین دا صرف دے کاروبار سره تعلق نه لري بلکہ منزشا متفف سړی ګرځیدای شي منظور کو و اطمینان سره کوي قیام و اطمینان سره کوي سجدا و اطمینان تر کوي دا سے نو تو دے پورا ویل تو دے پورا دردناک عذاب دا تو بندے افسوس تا کہ آپ متففین شروع لے ڈیوٹی دے دو دے دفتر یاد یوزوی ڈیوٹی دے دو آ ڈیوٹی سے کمائی کوي نو ایک کمی په وجه بندے تو چې کم کمائی کړه دا
داتیا به دې ګرځېدې چې پیسې پیراو خلې او په ډیوټي شي کمای کوي کا هر ډیوټي وي کا هر زوی وي نن عزتمنې مشتو سے خپل زونه تا لشکي سوچو کی چې د موت معاشره شه خالص شي کیم زوی من دی یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام د روایت د مبارک د الفاظ ایا دا موت په ذهن شنر درې می نن مزدیرا پیراو خلې وایغه نه بعد چې کله پیسې ورکوي به د لوس سره ترېږي چې پیسې ورکوي به د زړه نه کیږي پیسې پیرانه ورکوي ابن ماجه روایت تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمی اعطوا الاجیر حقه قبل ان يجف عرقه او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم مزدیر تکله مزدیرا ورکوي پیرا د اجر ورکا مخشه دې دینا مبارک فرمی چې مخشه دې دینا چې د خویلا وچشي نن مزدیر نه مزدیرا پیرا وخله شو پور غلا چره خو مزدیر چې کله بیا مزدیرا ورکوي به توسړه نور کیږي لیا کما ورکوي لیا لشکی ورکوي لیا وړي ورکوي نه نو عزت باندې دا ټول صورتینا چې کیما ډیوټي ده دو هغه ډیوټي شه کمای کوي یا یہ شای خرڅوي آغا ته پیرا چاته نه ورکوي پاشه کمای کوي دا ټول لیا میلاوټ کوي دا ټول صورتینا په متففین شر دریمي و عزت باندې دا اچار وچا کولا قوم شعیب دا چار کولا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام قوم دا چار کولا حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام ډیر دعوت وچلو لیکن د قوم سره ونه منله و د قوم بت پرستیا کولا د قوم شه نیره ګنای نه وی شرک یا کو خو نه بعد یو نه تل شه کمای یا کو د خاص ته دی شعار ګرځیدل دی وخت نبی شعیب علیہ الصلوۃ والسلام دعوت وچلو د خلک نه منله نو الله رب العزت گرمی پر وستلا سخت گرمی وا دسه گرمی وردلا چار سړی برومه اوریزه ته ترس کده چې اور الله رب العزت دسه اوریز ورو وستلا سانتا چې دغه اوریز لوند سړې هوه چې دی کله ولیدل نو دی ټول ایک شیتا ډیر زیات مشتاق وي خوشدل ځکه چې سخت گرمی پر غلی وا سخت حالات پر غلی بدی ټول ایک زوی ته وروت چې کله ټول ورغلی ایک زوی ته بیا الله رب العزت د ایغه اوریزنا چا هوا غونه ورلنده چلے دله الله رب العزت دی بنده دی ير شغلر وراولې ایک زوی شي او الله رب العزت هغه شي هلاک کړل ټول نو عزت منه هغه ذات چې قوم شعیب هلاکت شاه چوي شو انن موت ته عذاب رو کوي شي خو موت نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا په برکت باندې بچي نن موت سره د اسه کوي شي رب خو موت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په دعا بچي حالانکه موت امت شه هر قسم د خبره موجود دي نو سوال در تکو عزت منه چې دغه شی نه موت زونی نه بچ کی او نه ټول شه کمای پرېږ دی او میلاوټ پرېږ دی دغه ز قسم تکو چې رب تعالی و تو کاروبار شه برکت اچي تو ته الله رب عزت رزیا خلګي در کوي وای نه بعد سکون و داوی نن چې سکون نشته پیسې ډېرې دي سکون نشته اطمینان نشته پریشانی دي غمی نه دي دې وجه عزت منه الله د مشتو سے ټوله تا دې باندې عمل کوله توفیق نصیب فرمای واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.